زمونږه مینه مثالي ده خو یو فکر کوم زمونږه مینه مثالي ده خو یو فکر کوم چې ستا زما سره د ژوند د تیرولو سبب زمونږه مینه مثالي ده خو یو فکر کوم چې ستا زما سره د ژوند د تیرولو سبب زما او ستا واړه بچي دي که سپېڅلې پښتو زمونږه مینه مثالي ده خو یو فکر کوم چې ستا زما سره د ژوند د تیرولو سبب زما او ستا واړه بچي دي که سپېڅلې پښتو که په مرۍ دې غلې شوې د مذهب خپسه تا ته د خدای وي ستا نازکې شونډې نه رپېدې تا ته د خدای وي ستا نازکې شونډې نه رپېدې تا د قبول ټکی رښتیا و په یو ساه ویلې تا ته د خدای وي ستا نازکې شونډې نه رپېدې تا د قبول ټکی رښتیا و په یو ساه ویلې تا ته مزاج د دې خود ساخته پښتو نه و معلوم تا ته مزاج د دې خود ساخته پښتو نه و معلوم فرښتې هم دلته خامۍ لري سپېڅلې نه وي د بل مرضي کول په هر وخت او په هر حالت کې د بل مرضي کول په هر وخت او په هر حالت کې تکه په منځ ارې هم بهولیه داسې ساتې چې غیر چاپېره د مزو او خوشحالو ماحول دی چې ته په دې دنیا ته واړه جنت لري تا ته د خدای وي ستا نازکې شونډې نه رپېدې تا د قبول ټکی رښتیا و په یو ساه ویلی او تا ته مزاج د دې خود ساخته پښتو نه و معلوم فرښتې هم دلته خامۍ لري سپېڅلې نه وي د بل مرضي کول په هر وخت او په هر حالت کې تکه په منځ ارۍ هم بهولیه داسې ساتي چې غیر چاپېره د مزو او خوشحالو ماحول دی چې ته په دې دنیا ته واړه جنت لري او په جنت کې خو په خپله یې هوښیاره مړې نه بیماري نه مجبوري وي نه څه بله بلا او په جنت کې خو په خپله یې هوښیاره مړې نه بیماري نه مجبوري وي نه څه بله بلا نه جنتیان چرته وتل له جنتونو غواړي او نه جنتیان په زوره خاندي نه په چغو ژاړي او په جنت کې خو په خپله یې هوښیاره مړې نه بیماري نه مجبوري وي نه څه بله بلا نه جنتیان چرته وتل له جنتونو غواړي نه جنتیان په زوره خاندي نه په چغو ژاړي ته به نور څه وکړې زما د شنې چوکې په وړاندې ته به نور څه وکړې زما د شنې چوکې په وړاندې خو نری ملا ته به نازک لاسونه ډال ونیسې ته به نه اوف وکړې او نه به سوې کرکې وکړې ته به په سترګو کې باران د پشکال ونیسې ته به نور څه وکړې زما د شنې چوکې په وړاندې خو نری ملا ته به نازک لاسونه ډال ونیسې ته به نه اوف وکړې او نه به سوې کرکې وکړې ته به په سترګو کې باران د پشکال ونیسې په ډک کاله کې درته داسې مور او خور یادوم په ډک کاله کې درته داسې مور او خور یادوم لکه چې زه چېرته په خپله خور او مور نه لرم په ډک کاله کې درته داسې مور او خور یادوم لکه چې زه چېرته په خپله خور او مور نه لرم په خاورو خړه لوپټه په سر راسمه کړې او په خاورو خړه لوپټه په سر راسمه کړې او ګنډلې شونډې په ټیټ سر کوټې ته ننوځې نه ځواب راکړې او نه به داسې خیال هم وکړې چې د هوا نه داسې کومه خطا بله وشوه په خاورو خړه لوپټه په سر راسمه کړې او ګنډلې شونډې په ټیټ سر کوټې ته ننوځې نه به ځواب راکړې او نه به داسې خیال هم وکړې چې د هوا نه داسې کومه خطا بله وشوه چې په جنت کې لوړې په وجود ماتیږي نه به ځواب راکړې او نه به داسې خیال هم وکړې چې د هوا نه داسې کومه خطا بله وشوه چې په جنت کې لوړې په وجود ماتیږي ځکه چې تا سره د درو کاڼو طلاق ویره ده ځکه چې تا سره د درو کاڼو طلاق ویره ده چرته هوا له دې جنته بیرته ونوځي چرته یوازې نشي چرته بې ادمه نشي نه به ځواب راکړې او نه به داسې خیال هم وکړې چې د هوا نه داسې کومه خطا بله وشوه چې په جنت کې لوړې په وجود ماتیږي ځکه چې تا سره د درو کاڼو طلاق ویره ده چرته هوا له دې جنته بیرته ونوځي چرته یوازې نشي چرته
بې ادمه نشي چرته واړه واړه بچي در ځنې بیل نه کړي څوک چرته د بنې ذکر او ذکر ونه شي په دې کال کې چرته واړه واړه بچي در ځنې بیل نه کړي څوک چرته د بنې ذکر ونه شي په دې جنت کې او چرته شریک دی را سره نه کړي هیڅوک اخلاصه چرته شریک دی را سره نه کړي هیڅوک اخلاصه او په جنتونو کې د حورو قطارونه ګرځي